بتو نسمر دي دعقب باريك معلومات وكرو وس بما توي چیر تسنگ دا فیصله کې چې زما د ابو بکر صدیق سره دمر محبت نشته زم ستاسو سره محبت شي او د خلی دی کو دلیل د سره بي نشته چې تر خپل دعوه ثابته کی د دعوی د ثابتولو دلیل دا و چې تا ماته دغه مبارک سویلې نو ما به منلې چې ته په دې خپل دعوه باندې دلیل لري او چې دلیل لري نو ته رښتینی یې نو چې دلیل د سره نشته زه ستا دعوه څنګه ومنم تشه تشه دعوه خلک ډیره کوي بیا د سیاستدان ته پوښتې وکړه چې دا پلانې سیاستدان دوی یورو پلانې وخت کې راوتې و او دلته پیدا شوی دی او دی دیسې او پلارې دیسې او مورې او ټوله قصه ورته یاد د یو مشهور تاجر د ملک او د علاقې د هغه ته پوښتې وکړه او د ټول یاد د ډمانو تاریخونه او د ټول یاد راشه صحابه کرامو له د تاریخ د ته نه یاد افسوس خبره نه بیا صحابه کرام کوم چې تاسو جوور نظم چې زه تا ته دایم چې یاره ماته د عبدالله بن عمرو بن العاص سیرت بیان کا یا زه تا ته وایم چې یاره ماته د ابوبکر رضی الله عنه سیرت بیان کا یا ماته ته دا نه دي ویلي چې ته ماته د یو بل دې صحابي چې هغه ډېر مشهور نه دی یعنی ابوبکر عمر عثمان علي زه خبره د دوی کومه ابو هريره عبد الله بن عمر جابر دا الصحابة الكرام رضوان الله عليهم زي دوي خبرك نو چه اللي سفت كي بكر چه منگه ولتو داخلك دا دي دا پارا يو خود الله و سرمين دا او چه دا الله دا چه سرمين نو منگ دا الله دا پارا دا سرمين كو يو خود دا خبرت دوی ما چه الله دومر سفت كي آخر بده خلقو كي سو چه اگر معلوم کم چه اگر صفات بزن کم راولا لیکن چه اللہ چی صفت که خو اللہ تی رازی دے او چه اللہ تی رازی دے نو دا خلق کمال والو خوراش دا لطول گواڑی چه دوی کی سک کمالو او اگر علم منگ تا پتے لگی چه کل منگ دا دوی سیرت و تاریخ تا کینو اسی منگ تا نمعلومی گی زکا گورا پا هر فن کی چه ترقی کول گواڑی کنا پا هر فن کی دنیا پا هر فن کی نو دا اگر فن تکڑا خلق چی دی یا مشهور دا گوی تاریخ و طریقہ بلٹے نو باقا فن کی با مخ کیسے دا دنیا رواج دے ہر فن کی چی مخ کیسے پا دین کی کا مخ کیتلا گواڑی کنا دا گواڑی چی اللہ دن راجی شی دی خلق لار بلٹے چی ندوی بنقش قدم روان شی حدیثونا لکراش رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی بکی سپت کڑے داگم دیر زیاد تھی او ما زی پزی تردی چی نجدی ورزو که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم احوال چونگ بینول اخیره که منگ دا خبر بینول دا اگه وسیعتوی ها یہ وسیعتی صحاب کرام مبارک کرده چی دا دوی با قدر کوئی دا دوی با احترام کوئی زکی دوی قربانیانی ورکڑی دی او حدیث که دا رزی امام بخاری را وڑی دی امام مسلم را وڑی دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم لا تسبو اصحابی زما پا ملگرو پسی با بدر دی نوائی فوالذي نفسي بيده لو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما أدرك مد أحدهم ولا نصيفه كبتاش كي يسلي راولا كده جبل أحد أمر السر ور كده الله بلارك يعني جبل أحد وده كي أمر السر دا داغوية غتشون أو نيم چون تنرسي يعني يو صحابي راولا كده نيم چون سيد الله بلارك وركو تا دا أحد دا غر أمر السر وركو دا كده استادي نقوراتها او زكا عبد الله بن مسعود ناشن اخبر كريد رضي الله عنه امام احمد دا سر روڑه ودي تغوكي دي وإن الله نظر في قلوب العباد اللا دلي بندگانو دا زلون طولو كتو فوجد قلب محمد صلى الله عليه وسلم خير قلوب العباد نو اللا بكي دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا زلد پا دي بندگانو پا دي زلونو كي غور زلو منتو فاصطفاه لنفسه والله دزان دبار وراك فابتعثه برسالته نبي ولا بيغام وراكو تلا بيغام وسخلك تورس ثم نظر في قلوب العباد بعد قلب محمد صلى الله عليه وسلم او بيد خلقه بدي زلون توكتو دي رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد فوجد قلوب اصحابه خير قلوب العباد ندى بيغمبر صلى الله عليه وسلم بعد ببندقانو كي غرزلونا قد اصحاب الكرام دوموت فجعلهم وزراء نبيه يقاتلون على دينه نو الله ويد پیغمبر ملگری وگر زول چی دا قدر دین مرستا کی معنی دا چی دا دوی دا دی زونونا
نور پاک زونه په دې امت کې نو د دوی د دې زونه نور پاک زونه په دې امت کې نو ځکه الله ګوره او ځکه دلته ګوره هر مسلمان ته غالبا د ارمان راځي چې زاګه وخت کې وي ګوره دلته دوه خبرې یادې که یو ده ما ته خو د خپل ایمان اوس هم پته لګي زه د هغه ځای مناسب نه وم کیدی چې تاسو غوره یې خو زه د خپل ځان خبره کړم چې دا ټک خطا دینداري او دا لږ ډېره پوهه او دا داسې دي یعنې زه سوچ کوم چې دا قیسې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره نه برابرېږي دویمه خبره ما نه تابعین هم هېر شو ما نه دا تابعین هم هېر شو خو هغه یو پیر صحابي ولیدو د رسول صلی الله علیه وسلم ملګری ولیدو تابعي هغه چې د صحابي سره ملاقات شوی نو هغه ارمان وکړو وی ارمان اولی وی قربان د دغه سترګو نه چې پیغمبر یې لیدلی یعنی دغه تابعي صحابي یادو بیا وی چې ارمان موږ هم دغه ځای کې وی نو هغه صحابي ورته غوسه شو وی ولې ارمان کوئ د هغه څه چې الله تاسو نه اړولی دي یعنی معنی ده چې الله ته د یو امتحان نه بچ کړی ته ارمان کیا دا ګوره ګران امتحان دی د پیغمبر ملګرتیا کول دا ګوره ډېر سخت امتحان دی ډېر سخت امتحان دی محتاجي سهار مانځل را پاسو په موږ څومره ګټ امتحان دی بیا د پیغمبر ملګرتیا کول بیا بچی قربانول بیا مال قربانول علاقه قربانول ځای قربانول دا ډېر ګران کار دی دا لوی امتحان دی ولې ارمان وي د هغه امتحان کوئ چې الله دې تاسو اړولی هغې دپاره الله خپل خلک پیدا کړي الله د دغه زړونو د پاک زړونو نور نه دي موندلي خبره مې دا کوله نو دې صحابه کرامو کې بیا غوره څوک دی ابوبکر صدیق رضی الله عنه ځکه امام نووي رحمه الله وایي وي په دې باندې د اهل سنت والجماعت اتفاق دی د اهل الحديث او اهل الاثر چې څومره دي على ان افضلهم ابو بكر ثم عمر ثم عثمان ثم علي په دې باندې د اهل سنت د مسلمانانو ټولو اتفاق دی اهل سنت مطلب شیعهګانو نه علاوه چې په صحابه کرامو کې غوره صحابي هغه ابو بکر دی بیا عمر دی بیا عثمان دی بیا علي دی رضی الله عنهم اجمعین بلکې امام ابن کثیر سوی وی افضل الصحابه نه بل افضل الخلق بعد الانبیاء ابو بکر الصدیق رضی الله عنه پیغمبرانو پسې په مخلوق کې غوره مخلوق هغه ابو بکر صدیق رضی الله عنه یعنی څومره پیغمبران چې د غوره دي په پیغمبرانو پسې ابو بکر صدیق رضی الله عنه راځي ابو بکر صدیق به ولې غوره نه وي اولنی سړی چې اسلام یې قبول کړی دی ایمان د هغه د غرونو په شان ایمان خرچه چې هغه څومره په اسلام کړی ده او په پیغمبر یې کړی دومره بل چا نه ده کړی هر هغه ځای کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره شریک شوی دی په هر سخته کې د هغه سره ولاړ دی یعنی دغه نه شروع که د مکې نه چې هغه اسلام قبول کړی دی او د مرګ پورې هغه د رسول صلی الله علیه وسلم سره ولاړ دی او ځکه دا خبره یې کړې وه ما ورته سسو سو پیري بیان کړې وه په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا روایت ته رسول صلی الله علیه وسلم وایي ان امن الناس علی فی صحبته وماله ابو بکر په ما باندې چې چا ډېر احسانات دي که نه په ملګرتیا کې او په مال لګولو کې هغه د ابوبکر صدیق رضی الله عنه او دا خبره یې هم کړې وه وایي موږ سره چې چا ښه کړي دي موږ سره د هغې نه زیات کړي دي سوای د ابوبکر صدیق نه د ده د خو جواب موږ نشو ورکولی خو الله به هغه جواب د قیامت په ورځ ورکوي څنګه به دې غوره نه وي په صحابه کرامو کې او بیا د ده سیرت چې وګورئ د هغې نه ښه واضح ده چې دا سړی چې الله غوره کړی دی هسې نه دی غوره کړی نو دا اتفاقی مسئله ده چې په صحابه کرامو کې غوره صحابي کوم یو دی ابوبکر الصدیق رضی الله عنه او زه به انشاءالله کوشش کوم چې د ده سیرت تفصیلا بیان کوم ما ورته سوی چې دې دلاسې چې یو خو الله دوی سره محبت کوي نو زموږ سره محبت دی او چې چا د چا سره محبت وي نو د هغه سیرت لټئ دویمه ده چې موږ آخر دې سړي کې څه کمالات وو چې موږ هم کوشش وکړو چې ده په نقشه قدم روان شو بله ده
چې د نیکانو سیرت معلومول او زده کول عبادت ته الله پی راضی کی.